बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मशरिक लीड सराजीम ज़िया उल्लाह ग्रानु कतुन को भारत द कश्मीर आगा खसूसी हैसियत ख़त्म करे दे और पर कश्मीर की द जुलम और बरबरीत यो राज कायम करे दे। पदा सिलसिला की द दुनिया पर गुट गुट के मुख्तलिफ रेले और एहतजाजुना शिवी दी और द भारत ददा गाम गंदन है कड़े दा हमदा शान पाकिस्तान की हम द मुल्क पर मुख्तलिफ गुटु हिस्सों के दगा रेले राविस्ते शिवी दी और द भारत द दगा कम नावड़े गाम चिदी पुरता कड़े दागे मुजम्मत कड़े दे। हमदाशान द मुल्क चकम मुख्तलिफ जुमातों ने दी हगा पटोल यो पेज बांधी दी द हुकूमत सरा और द दगा भारत चकम द गाम दीवशत कड़े ददी मुजम्मत कई और द कश्मीरी उलस लपारा गक पुरता कई और दगा कश्मीरी उलस सरा दगा द इजहार यकजहत है चकम दागा सिलसिला दागा जारी दा। हमदाशान तीर और हम पर इस्लामाबाद के द सिविल सोसाइटी लखवा चिकम दे मुख्तलिफ रेले विस्तले शिवे पाई कि द सिख रोड वाले और द ईसाई रोड वाले चिकम सरत तालुक रून की खलक उस कालरान उदा गई आगे गडून कड़े और ददागा इंडिया ददागा नावड़ी गाम मुजम्मत कड़े। हमदा शान पेखबर के हम मुख्तलिफ रेले विस्तले शिवी दी और सबाबा जुमात इस्लामी हम पदे हक लबांदे पेखबर की रैली उबासी और कश्मीरी उलस सरबा दयोवाली इजहार कई। दगा शान नन चिकम दे द कृष्ण जी महाराज द जेगुन औरज दा अवागा द हिंदू रोर वाले चिकम दा कश्मीर सरे द यो वाली पतो गबांदे मांजलो फैसला करे दा और दगा द कश्मीर उलस सरा द यो द यकजद है चिकम इजहार दे आगा दे कई। द प्रोग्राम पर दुए बरख के वा मुंग शामिल हो ची द मलकंड जिले की चिकम कारखानी दी हागा पर रिहायशी इलाकों की जोड़ी शिवी दी और दगा इलाकों ना दगा इलाका की दगा कारखानों ना खलकुता से तकलीफात दी दगा की कम बीमारें खोरेगी हुकूमत पदे अड़बान दे स गामू न पुरत कड़ी पदे बांधे बाखबर कहूँ। द प्रोग्राम लुम्बे बरख तर आजम खुदागे ने पहले चिकम दे ज दखबल पैनल तारफ को मुंगसरा नन पर स्टूडियो की मौजूद दी द जुमात इस्लामी पे खबर जिले अमीर अतीकुररहमान साहब। अतीकुररहमान साहब तास्ता प्रोग्राम के हर कले मुंगसरा प्रोग्राम के द्वेम गेस्ट मौजूद दे हागा द हिंदू रोर वाले सरा ताल्लुक रली और द ह्यूमन राइट्स और द माइनॉरिटीज चिकम राइट्स दी पागेबान दिकार कवि हारून सरदयाल। हारून सरदयाल साहब आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मुंगसरा चिकम दे प्रोग्राम के द्वेम गेस्ट हम मौजूद दे आगाज मुंग सहाफी दे सैयद शबीर शाह से। शबीर शाह से बताओ हम प्रोग्राम के हर कले हुए मनना द प्रोग्राम पहला बरख तराजू अतीकुररहमान सेब चिकम द जुमात इस्लामी दगा द रैलियानो सिलसिला शुरू शवेदा आ यता सुन गणी चिदा डेर लेट शुआ द नूर जुमातुनु नपस्ता शुरू होते। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। जिया साहब डेरा शुक्रिया डेरा बनना तासो नंदे प्रोग्राम था मुंगला वखरा को द जमा इस्लामी अड़खना द पेल औरज ना अलहमदुल्ला जमा इस्लामी पर कश्मीर मामले के द कश्मीर मुसलमान सरद यकजहती द पारा रोरवली द पारा आवाज़ पुर तकड़े दे औदा उस ना ना और मौजूदा सूरत हाल के ना हमेशा ना और द 5 फरवरी औरज चिकम मनावी हर काल सरकारी सतबारी रद आगाज़ जमूंगा तेरशवी अमीर मोहतरम काजी हुसैन अहमद रहमुल्लाह खड़े हो और जमा इस्लामी पतोगा जमा इस्लामी दाड़ खदा दो नमंड तड़ वाली जले उमवाले शिवी दई पर नतीजे के टुल दुनिया के द कश्मीर दा मसला रोचत शवेरा दे वक्त के जिदे 5 अगस्त पाने कम फैसला द भारत वजीर अजम द इंडिया वजीर अजम नरेंद्र मोदी साहब उकड़ा चे द कश्मीर यो तारीखी हैसियत वागे वाला ख़त्म को चकला कश्मीर सर दई खबर शेवा द कश्मीर डोगर राजा चेगा द आवाम द राय खिलाफ़ द इंडिया सर योजे के दो फैसल कड़े 1947-48 के नोम द डोगरा राजा सर दई दा खबर शेवा चे यो मुआहदा वा पा मुआहदे के दा नुकता वा चेरा कश्मीर बनी खुद मुख्तार इलाकई फौज व करंसी बद इंडियाई और नोर बदलता आज़ादी दे ता आर्टिकल 370 वे लिखेगी पदे आर्टिकल 370 के ब्या 35A यो सब आर्टिकल दे च आगे दा इख्तियार द कश्मीर अवाम लवर कड़े और कश्मीर अवाम लागस्ते शे व पागे आर्टिकल के इख्तियार च द कश्मीर जमकबा द कश्मीर न बाहर चाहता न वर्कड़े की और द कश्मीर पा आला उहदों का आगा सरकारी दी और का आगा सियासी दी पाए बाने बा द कश्मीर न बाहर इस सोक च दे आगा नशीरात ले नो पा 5 अगस्त बाने द इंडिया वजीर अजम द खपल आइन द इंडिया द आइन खिलाफ वर्जियों का और दगा आर्टिकल मनसूख को द कश्मीर द हक वागस्त हो द मुंगदा गणूँ द पाकिस्तान अवाम दा गणी द पाकिस्तान टुल खलक दा गणी चिद द कश्मीर से रोडेर लुए ज्याते हो शो दुआव्याव काल राशि द 1947-48 ना यो जुलम खुरावानो
پغه ظلم د پاسه دا ډیر لوی ظلم دی او د دې مونږ ته د ښکاری او عالمی د یو ان اداریم دی اړه اشاره کوي چې د کشمیر کې د کشمیر د آبادی دوباره هغه اثرینو ترتیب د پاره د فیصله شوی دی تیر شوی د دوی شورزی او شوی دی کې مسلسل تکرفیو دا او عوام ته ډیر مشکلات دی په کشمیر کې دننه او هغه ته د خوراک کمی ده الته اسپیټال ته رسیدو سہولت نشته که څوک مریض اسپیټال ته عمر سي نو الته د علاج سہولت نشته پرونه د میډیا رپورټس دا ما کته چې الته انډیا حکومت د پرایمری سکول د کولاویدو اعلان وکړو خو سکولونو رپورټ دا ویډیوز کې راغ چې الته سکولونو ته واړه رانغه استادان رانغه او کشمیر حالات ډیر خراب دي نو جماعت اسلامی د پیل ورځ نه پدې باندې ولاړ ده او کشمیر سره یو وایي ګوروان سه بیو ته پوس کوم ادارا ته وایي چې حکومت دا وخت د کشمیر په اړه کم ګامونه کوي سلامتی کونسل ته خط لګلو دا غي اجلاس روبل لې شو بیا وایي چې د انټرنیشنل کورټ اف جسټس دا فیصلو وړو هغه دا فیصله کړې دا انټرنیشنل کورټ اف جسټس ته وځي سو وایي د حکومت دغه فیصلو نه تاسو مطمئن یې ډېر اختزرات لمه چې په 8 اگست باندې مونږه ډېر غټ پروګرام اسلام آباد کې امیر جمع اسلامي پاکستان سېنېټر سراج الحق صاحب راغوښته او یو ډېر تاریخي باران ډېر شیبه باران او پاغه موقع باندې ډېر خپل پروګرام شو او پاکستان ته یو خم میسج غی نه لاړو دی وخت کې چې کم حالات دی پدې کې د پاکستان حکومت موقف ډېر کمزور راځي دا خبره په خپل ځی باندې ټیک ده چې سکیورټي کونسل ته سلامتی کونسل ته خبر او شوال ته بحث را وشو پدې باندې او دا خبرم ټیک ده چې راتلونکو وخت کې د پاکستان حکومت دا غواړي چې سره عالمی سطح باندې یو ان ادارو ته دا خبر وکړي خو پاکستان حکومت له خپل رخنم سره هلي ځلې کول غواړي ځکه چې د یو ان په معاملې په پلیټ فارم باندې خدا تیر دوا یو کال راشي د معاملې هم د غرنګ زړند ده او سر تن رسي او کشمیر کې ظلم روان دي دی وخت کې پکار دا چې کم خبر پروند میډیا چلے دو او سوشل میډیا باندې چې دا نریندر مودی دونه غټه فیصله وکړه او دی پاکستان باندې ډیر غس غټه سرات دی راتلونکو وخت کې خو نریندر مودی په خپل پرایویټ جهاز کې د پاکستان حدودونه پروند تیر شوه دی او هغه فرانس ته تشریف وړه دی نو زما دا خیال دی جماعت اسلامي دا موقف ده چې کم زمون فضائی لاری دی هغه مخکې انډیا ته بندې کړې شوی او په نتیجه کې انډیا ته اندازه شوی و چې د بارډر په حالاتو باندې او پاکستان په حواله سره خپل پالیسی درست وساتي نو دا وخت کې د دې خبرې ضرورت دی چې هوایي فضائی بندې کړې یو خبر راتو کوي حکومت باندې جماعت اسلامي تر اوسه پورې څومره پرېشر اچولې د دغه سيزون لپاره سه احتجاجونه شوي دي دغه نمونګه د 8 تاریخ هغه پروګرام احتجاج شوې نه پسته واړه واړه احتجاجات ټول ملکونو کې احتجاجونه شو اوس سبانه چې کم زمون پروګرام دی نو دا امیر جمع اسلامي پاکستان سېنېټر سراج الحق سه اعلان کړو او دا اصل کې پروګرام د گرانی حواله سره خو 5 اگست مې کم حالات جوړ شو نو مونږه دا فیصله وکړه په خبر ځلې کې مونږ په دې اجلاس وکړو چې دې وخت کې گرانی خو زمونږ مسله ده خو زمونږ غټه مسله زمونږ د کشمیر رونو مسله ده نو سبا پروګرام زمونږ د ضلع ټول نغټ پروګرام به او ان شاء الله میډیا به له کوریج ورکې نو په خبر عوامو ته پاکستان عوامو ته او په خپل کشمیر خلکو ته به مخکار شي چې د پیښور د خلکو زړونه چې دی هغه د کشمیر خلکو سره دی د په مرستیا کې دی پر ورولې کې مونږ راوځو او سبا 15 اگست په اتوار پر سلور بجې به مونږ جی ټی روډ فردوس نه شروع کوو په خیبر بازار کې وړې غټ پروګرام کوو او دې کې به د کشمیر کې عادتونه مونږ سره شریکيږي او صوبایي او مرکزی امیر به می او دا هارون سرابدیال کی طرف سے آتے ہیں هارون سرابدیال صاحب آج جو ہے وہ کرشن مہاراج کی یوم پیدائش بھی ہے اور آپ لوگوں نے ہندو برادری نے جو ہے وہ فیصلہ کیا ہے کہ آج جو ان کی پیدائش ہے وہ کشمیر سے اظہاری یکجہتی کے لیے کے طور پر منایا جائے گا کیا پیغام دینا چاہتے ہیں دنیا کو بہت بہت شکریہ اس فیصلے سے جو متفقہ طور پر ہماری خیبر پختونخوا کی ہندو کمیونٹی نے کیا ہے ادروائز تو ہر سال جیسے کہ پوری دنیا میں جنم اشٹمی کا تہوار کرشنا جی کا جنم دن پورے جوش و خروش سے منایا جاتا ہے بہن بیٹیاں اور گھر کی فیملیز جو ہیں سب روزہ ایک رات پہلے رات 12 بجے سے روزہ رکھتے ہیں اور دوسرے دن رات 12 بجے جیسے آج رات 12 بجے کے بعد وہ چاند کو دیکھ کر اپنا روزہ جو ہے وہ افطار کریں گے لیکن ہمارا فیصلہ یہ تھا چونکہ وہ خون کی ہولی جس طرح مقبوضہ کشمیر میں ہندو جارحیت مقبوضہ کشمیر میں جو جاری ہے انڈین گورنمنٹ کی طرف سے اس کے خلاف اور کشمیری عوام کی یکجہتی کے لیے ہم نے اپنا یہ تہوار انتہائی عقیدت و احترام کے ساتھ سادگی سے اپنے مندروں میں اور گھروں میں منانے کا فیصلہ کیا ہے یہی وجہ ہے کہ شاید آج جو ہے پاکستان کے جو خیبر پختونخوا ہے اس کے مندروں میں اتنی تعداد آپ کو دکھائی نہ دے
तो हम समझते हैं एक इंसान होने के नाते, एक हिंदू होने के नाते नहीं, लेकिन एक इंसान होने के नाते हमारा फ़र्ज़ बनता है कि इंसानियत का जहाँ कत्लेआम हो रहा हो, दुख में मुबतला हो, उनके साथ एक दायरे यकजहती के लिए उनके साथ हम दुख बांटें। और मैं हम ये वॉलंटियर करते हैं और हम इस चीज़ का इरादा रखते हैं, हिमायत अपनी गवर्नमेंट को पेश करते हैं कि जहाँ कभी भी और जब कभी भी हमारी ज़रूरत पड़े हमें प्लेटफॉर्म जो है वो मुहैया किया जाए, क्योंकि हमारे असलाफ ने भी हमेशा जो है वो कश्मीर कास के लिए अपनी खिदमात अंजाम दी हैं। हम समझते हैं हमारे लिए बहुत बड़े एजाज़ की बात है। अगर आपको मैं ये बात बताता चलूं जो शायद आम आवाम को मालूम नहीं है कि जहां कश्मीर में होने वाली जाहिरियत को मुसलमान बहन भाइयों के साथ जोड़ दिया जाता है, पाकिस्तान की तारीख में जो पहला ला जस्टिसन लेबर मिनिस्टर था वो एक हिंदू था, जगन्नाथ नाथ मंडल, और हज़रत कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की इमां पर पहली कश्मीर कमेटी का वो चेयरमैन था, जो हमें ये सबक देता है हम तमाम नॉन मुस्लिम पाकिस्तानियों को कि हमने जिस दिन पाकिस्तान का कयाम पजीर हुआ उस दिन से हमारे बड़ों ने कश्मीर कास के लिए अपनी ज़िंदगी वफ़ की और उस कास में शाना बशाना वो फ्रंट लाइन पर रहे। हम भी इस बात का जो है वो हिमायत का ऐलान करते हैं कि जो भी कश्मीर कमेटी हो, देखें 70 साल हो चले हैं, आज दिन तक किसी उसके बाद किसी भी कश्मीर कमेटी में कोई भी नॉन मुस्लिम पाकिस्तानी उसमें उसने शिरकत करके इंसानी हकूक़ की बुनियाद पर कभी भी डिफेंड नहीं किया कश्मीर कास को, कश्मीर में होने वाली बर्बरियत को, कश्मीर की हक़ खुदरादियत जो आर्टिकल 370 के ज़रिए और 35A के ज़रिए छीन लिया गया है उसकी हिमायत में कभी नान मुस्लिम पाकिस्तानियों को ये मौका नहीं दिया गया। मैं अपना हारून सरबदयाल आज इस त्यौहार के मौके पर, जन्माष्टमी के त्यौहार के मौके पर एक पाकिस्तानी हिंदू होते हुए ये मैं ऐलान करता हूँ कि अगर हमें फोरम पर जो है वो हमें रुकनीत अगर हमारी वहाँ पर बहाल की जाती है और अगर हुकूमत पाकिस्तान, वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब से पैसा जनाब कमर जावेद बाजवा साहब अगर ये महसूस करते हैं कि हमें फ्रंट लाइन पर आकर इंडिया के खिलाफ इस अपने कश्मीरी महाज पर अगर आकर लड़ना है तो हम अपना आप तन मन धन से हम अपना आप वॉलंटियर करते हैं। और हम ये भी बात कहता चलूं कि मोदी ने न सिर्फ ये कि इंडियन गवर्नमेंट को, इंडियन अवाम को ख़तरे में डाला है, बल्कि वो एक ऐसा शख्स है जिसकी एक ऐसी मनफी हिकमत अमली है कि पूरी दुनिया में हिंदुइज़्म के नाम पर वो धब्बा बन गया है। इसलिए कि आज भी मीडिया पर पूरी दुनिया को यही दिखाया जाता है कि हिंदू जो है वो अपनी मजहबी अकीदत के मुताबिक वहाँ पर कभी गाय का इशू है, कभी मजहबी नारों का इशू है। मैं समझता हूँ कि सब मजहबी अकीदत के और जो हिंदू आइडियोलॉजी है रियासत की उसके बिल्कुल ख़िलाफ़ है। हम आज फिर ये अपील करेंगे हर वो फोरम के जहाँ पर कश्मीर कास के लिए फ़ाइट करनी है हमें वहाँ पर मौका फराहम किया जाए कि पाकिस्तान में रहने वाला पाकिस्तानी हिंदू हो, मसीही हो, सिख हो, कैलाश हो, हम इंशाल्लाह ज़रूर अपने कदम बा कदम अपनी गवर्नमेंट के हर जो अमली इकदाम हैं वो शाना बशाना उसके साथ चलेंगे। सही प्रोग्राम के बाद दी मौजूबान दी मुंग नूर बहसम को खुदा वख्शमी मुंग सरों से ग्रानु कतुन को प्रोग्राम के योजल ब्या हर गले हारून सरबदयाल साहब आपकी तरफ आते हैं। कोई भी मज़हब जो है वो इंसानियत की कत्ल गारत और कत्लेआम की इजाज़त नहीं देता। कश्मीर में जो जुल्म हो रहा है हिंदू मज़हब की जो लीडरशिप है वहाँ पर ऐसा क्यों कर रही हैं? मुसीबत यह है कि वो इंडियन गवर्नमेंट है, उसको हिंदू गवर्नमेंट कहना ये बिल्कुल भी मुनासिब नहीं होगा। वो ख़ुद भी खुद को सेकुलर मुल्क कहता है अगरचे वो उसके बिल्कुल मुनाफी चल रहा है। हिंदुइज़्म में तो हर श्रीमद् भागवत गीता जो कि हमारी शरीयत की किताब है उसमें ये हुक्म है कि आप हर कदम लेने से पहले देखें कि कहीं कोई चींटी या कोई और कीड़ा मकोड़ा तो आपके पाँव के नीचे आकर उसको तकलीफ़ तो नहीं हो जाएगी। हिंदू मज़हब तो इतनी बारीक बीनी से इंसानियत का और आपके दरख्तों का, परिंदों का, सबका ख्याल रखने की हिदायत देता है। वो अपने मज़मूम इरादे, जो इंडियन गवर्नमेंट है वो अपने मज़मूम इरादे और वहाँ के जो इंतहा पसंद हिंदुओं के ज़रिए ऐसे अपने जैसे गाय का इशू हो गया, दीगर इशू हो गए, वो ऐसे इशू हाईलाइट करते हैं जिससे कि पूरी दुनिया में रहने वाले हमारे जो हिंदुओं का सर है वो झुक जाता है। हम समझते हैं कि मेरे नज़दीक तो अगरचे हम पाकिस्तानी हैं, अल्लाह का करम है, अल्लाह का एहसान है कि हम पाकिस्तान जैसी सरजमीन पर पैदा हुए और ये हमारे मादरे वतन है, हम बिल्कुल भी महाजर नहीं है। हमारी 10वीं 20वीं नस्ल भी देखी जाए तो वो इसी सरजमीन की है, हमने जीना यहाँ है, मरना यहाँ है, लेकिन हमारे सर शर्म से झुक जाते हैं जब हम इंडियन गवर्नमेंट का एक हिंदू होते हुए ऐसा कोई अमल देखते हैं। मैं समझता हूं कि सरासर ये नाइंसाफी है। और अगर मैं ये बताऊं कि अगर मोदी अपने आप को हिंदू कहता है तो उसको रामायण को मानना पड़ेगा, और अगर वो रामायण अगर उसकी शरीयत और हमारी शरीयत की किताब है तो उसमें लंका को जब राम ने फतह किया था
تو فتح کرنے کے باوجود وہاں حکومت انہوں نے نہیں کی بلکہ راون کے بھائی جو اس کا اپوننٹ تھا اس کے چھوٹے بھائی کو وہ حکومت دے دی اگر اس نظریے کی پیروی کرنی ہے اگر وہ ہندو ہے حقیقی معنوں میں تو چاہیے کہ کشمیر جو ہے وہ کشمیریوں کو واپس کر دیا جائے تاکہ وہ اپنی تہذیب ثقافت اور اپنی سرزمین کی جو عقیدت ہے اور جو اس کی بود و باش ہے اور وہ جو اس کی جو ثقافت ہے اس کے مطابق وہ اپنی زندگی گزاریں ادروائز تو میں سمجھتا ہوں کہ پوری دنیا میں 7 ارب میں سے لگ بھگ جو 2 ارب کے قریب جو ہندو ہیں ان چاہے وہ نیپال میں ہیں شری لنکا میں ہیں سعودیہ میں ہیں پوری دنیا میں ہیں ان سب کی نیک نامی ان کی آبرو ان کی عزت اور ان کی فرینڈشپ ان کی انٹر فیتھ اینڈ ہارمنی یہ سب داؤ پر لگ جاتی ہے اور میں سب سے سمجھتا ہوں کہ پرائم رسپانسبلٹی جو ہے یونائٹیڈ نیشن کا گلوبل ویلیج کا چارٹر ہونے کے ناطے اور بھارت کا بھی سائننگ کنٹری ہوتے ہوئے یونائٹیڈ نیشن کا سیکیورٹی کونسل کو اس کے اوپر سٹرکٹ ایکشن لینا چاہیے کہ مذہب کا نام لے کر یہ پوری دنیا میں بدمنی جو پھیلائی جا رہی ہے یہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت خطرناک ہے یہ انڈیا کا معاملہ نہیں ہے کہ اگر وہ کشمیر میں مقبوضہ کشمیر لداخ اور اس کے ایریا میں جو زیادتی اور بدبدیت کر رہا ہے انسانیت سوس جو اقدامات کر رہا ہے میں سمجھتا ہوں کہ پوری دنیا کا امر اس سے متاثر ہوا ہے اور اس سے ہو رہا ہے اس لیے اس کو روکنا بہت ضروری ہے اور اس کے روکنے کے لیے ہمیں فورم ہارون سرب دیال یہ کہتا ہے کہ آن بہاف آف ریلیجیس کمیونٹی آف دا پاکستان ہمیں فورم پرووائڈ کیے جائیں تاکہ اس موقف کے ساتھ کہ انسانی حقوق کی پاسداری کی جائے یونائٹیڈ نیشن کے چارٹر کے اندر جو ڈیمانڈ لکھی ہوئی ہے مذہبی حقوق کی جو ہے وہ پاسداری کی جائے کہ جس کی تعلیمات ہندوازم میں دی جاتی ہے ادروائز اس کا جو مس یوز کیا جا رہا ہے اس مذہبی عقیدت اور احترام کا جو مس یوز کیا جا رہا ہے وہ ہم سمجھتے ہیں کہ وہ انتہائی نہ صرف انڈینز رہنے والے ہندوؤں کے لیے زیادتی ہوگی بلکہ دیگر دنیا کے ملکوں میں رہنے والوں کے لیے بھی زیادتی ہوگی اور میں سمجھتا ہوں کہ راہل گاندھی ایک امبیسیڈر آف پیس بن کر جو آج مقبوضہ کشمیر کا اس نے وزٹ کیا ہے میں سمجھتا ہوں کہ اس نے صحیح نمائندگی کی ہے نہ صرف بھارت میں رہنے والے ہندوؤں کے لیے بلکہ پوری دنیا میں رہنے والے ہندوؤں کی نمائندگی کی ہے اس اپنے ایکشن سے کہ انسانی حقوق کو جو ہے وہ پرائیورٹی دینی چاہیے اور اسی کے لیے کام کرنا چاہیے صحیح عتیق الرحمان صاحب استاذ خوال ابر اعظم د جماعت اسلامی سے گنے چ دا وقت ڈول پالیسی نے چلی چ یو خوا چ گم دے پ حکومت باندھی د کشمیر پہاڑا صدا سے خاص نخکاری چاغی پہ پریشر چولی بلخوا پ سینٹ الیکشن کے ہم غیر جانبدار پاتی شوی دی دا حکومت خلاف اگئی نے دی تلی استاد سوال خدے د سینٹ الیکشن حوالے سر بدی وقت کے زباغاڑ اخت ذکر نظم ائی کہ الحمدللہ جمع اسلامی پاسی سیڈر اسٹیٹ اوے واضح دا چے خرچی دن کے اغستن کے خلق و سرمگا شمار نشو زمگا مرکزی پالی سیڈر اسٹیٹ اوے وا چلا تعلق حکومت سره خوشمار شوی کنه حکومت سره منی خوشمار مونگا حکومت مونږ نه دی سپورټ کړي او مونگا دغه وخت کې کم چا اٹا د غیر جانبدارې خدا کا مطلب چې لک دوه وټو نستا سو سینټ چې وا کم شو نو بس لک حکومت ته خو یو پلس پوینټ ملو شو کنه کدا مونږ چرته وټو نو کې ساغست ونه تاسو بیا مونږ باندې سوال کولو چې تاسو سینټران خرڅ شو نو مونږه دوه غټ چې کم شرمندګي وشو او دا د جمهوریت په نوم باندې او غټ تور داغ دی چې کم شو چلا سونه سونه خلکو پورته کو وټونه سونه راوته نو دین الحمدلله جمع اسلامي خپل پالیسی په وجه واضح بار پاتې شو خو زبا ضیا صاحب کشمیر رخت راشم صحیح چونکه دی وخت کې د دوه ویو کال راک کې په کشمیر کې د انټرنیشنل میډیا مطابق سی 1 لاکھ نه زیات ځوانان شهیدان شوی دي صحیح ازادۍ د پاره په دې کې تاسو د تیر شپږو کالو کې ریکارډ وګورئ نو کوم والکانو چې پی ایچ ڈی کړی د ځواني په خکلي عمر کې او هغه خخه اعلی تعلیمونه دي نو هغه د کشمیر د ازادۍ لپاره आवाज پورته کړي او شهیدان کړي شوی دي په زرګاو زنانه کونډې شوې په زرګاو ماشومانان یتیمانان شو او دوه او یو کالو کې بھارت چې د هغه د کشمیر مسلمان هغه حوصله ایله شکست ور نه کړې شو نو دی وخت کې دا وخت چې پاکستان عوام ټول په یو پیج دی وخت کې د کشمیر رولې د پاره د کشمیر د ازادۍ د پاره خود حکومت موقف ډیر کمزور را روان دی د 22 جولای د امریکای صدر او د پاکستان وزیر اعظم میټینګ او دا غین پس ته کوم حالات جوړ شوی نو ډیر سوالات پیدا شوی د خلکو په ذهنونو کې د عوام په ذهنونو کې نو حکومت لدار سره کلیئر کوي حکومت په پریشر څنګه شوی حکومت به دا څنګه کلیئر کوي مونږ په خپل امیر جماعت اسلامی پاکستان سینیټر سراج الحق صاحب ته درخواست شو چې هغه د پارلیمنت کم کشمیر کمیټي اوس جوړه کا د کشمیر د موجوده حالاتو کې نو اې کې شرکت کی نو زموږ مرکزی ټیم او زموږ مرکزی امیر فیصله زکزان لو کپدې کې چې مونږ به دغه کمیټي سن جوړیږو
زکه حالات د سیدی چې کشمیر په معاملې موجوده وخت کې د پاکستان حکومت کمزور روان دی دای موقف کمزور دی زکه مونږ عوام ته متوجه شو مونږ کراچی نه تر خیبر پورې ټول عوام پاکستان کې متحرک وو ما مخکې مو چې سبا نه پروګرام ډیر اهم دی د پیښور دی په ټوله دنیا ته یو ډیر اهم پیغام زی د میډیا په ذریعہ باندې په 1 سپتمبر کراچی کې د کرنګ غټ پروګرام دی د کراچی په سطح په 30 تاریخ باندې هارون سربدیال صاحب څنګه ذکر وکړو په 30 تاریخ پیښور کې د جماعت اسلامي اقلیتی وینګ چې دغه با د سیک برادرۍ د هندو برادرۍ او د عیسائی برادرۍ او پریس کلب مخته وغټ پروګرام کوي په 30 اگست باندې په 29 اگست باندې د پیښور حلقې خواتین د جماعت اسلامي چې کم وینګ دی هغه به یو غټ پروګرام کوي د کشمیر ازادۍ لپاره او موږ به دا تر هغه پورې د خپل جدوجهد جاری ساتو عوام به یو ځای کوو عوامو ته به شعور ورکوو عوام پوهو په دې خبره چې دا یو موقع الله تعالی موږ لراکه چې کشمیر د ازادۍ لپاره یو درون کردار ادا کړو حکومت پدې حواله سره ادي ګورېمان سه پشارت کې راتو وای چې جماعت اسلامي څه غني چې د کشمیر مسلې حل سکی دی شي د کشمیر مسلې حل پهلنې نقطه دا چې هغه د کشمیر د عوامو د رائے مطابق کوشي څنګه چې یو نو کم ریزولوشن پاس کړی دی چې د کشمیر د عوامو رائے چې دا غټل محترمه د موږ لپاره او د کشمیر عوامو رائے پاکستان ګورنمنت لسه پکار دی داوا او نو د اعتراض مې یو منټ کیږي کشمیر عوامو رائے چې دا غو دوه یو کال راسره امداد چې د هندستان نه ازادي خو دې وخت کې د پاکستان حکومت کمزورتیا خېلی گیا دا او زما دا خیال دی وخت کې پاکستان حکومت له د هندستان د بھارت سفارت خانه په اسلام آباد کې بندول پکار دی د انډیا چې کم جازونه زمونږ پس فزایر لارو باندې تیریږي هغه بندول پکار دی څنګه چې د انډیا وزیر اعظم پرون تیر شوی زمونږ په هوایي فزایر لارو باندې او دی حوالے سره د او آی سی اجلاس بلل پکار دی او دی حوالے سره د او آی سی اجلاس اړخ نه یو خکول او واضح او دو ټوک موقف د طاقت په شکل کې ورکول پکار دی نو د کشمیر ازادي ممکن ده صحیح ګرانو کتونکو په دې ایشو باندې وا نور خبرې هم کو خدا واخ وخت شوی دی وړې شاندمي گرانو کتن کو پروگرام کی یو زلبیا ہر کلے منگسرا پروگرام کی زمون صحافی سید شبیر شاہ صاحب ہم موجود دے شبیر شاہ صاحب تاسو د دوانو خبر و رہی دی د جماعت اسلامی امیر او د سربدیال خبر ہم تاسو و رہی دی د جماعت اسلامی امیر چې کم موقف اڑان دے کو د کشمیر په حوالے سرا هغه ته پس نظر ګوري او بیا په اخر کې تاسو د جماعت اسلامی امیر نه سپوختنی لری بسم الله الرحمن الرحیم ډیر مننه ضیا اڑمبے خو جنمشتمی دے ټول دنیا کې چرتا ہندو رور ولے اسیږي دا ایتن ننه چې کم تہوار دے خصوص طور باندې بھگوان کرشن مہاراج دا ہی چې کم نن د زیون رز دے ای ټولو ته مبارکي ورکوم دویم زدا خبر وکوم هارون صاحب لو د کشمیر شوز باندې خبر وکاو چې څنګه د محب الوطن اظهار وکاو هارون صاحب خالی د محب الوطن اظهار وکاو اغه د هندو کمیونټی صحیح مانو کې اغه عکس چې دے اغه تصویر وړاندې کو ګورې جی نن چې کم د بھگوان کرشن مہاراج نن د زیون رز مانځي سمرچ ہندو اور والی دا بھگوان کرشن مہاراج خپل ژوند کې نن 3000 سال قبل مسیح اگر ټول عمر چ دے دا ظلم خلاف اگے جنگ کړي دا اگر دا ہندو نن اگر مودی چې کم په کشمیر کې دا ہندو دھرم دا ہندو مذہب دا عقیده نه دا چې هغه د څه قسم ظلم بکای دا یو خاص سوچ ته چې کم په هندستان کې دی او مغه سوچ داغي میډیا ته کنورټ شوی داغي میډیا تاسو ګورئ داغي میډیا کردار سیم مکه شانی چې هغه دا پوټره کولو کوشش کوي چې آیا بس د هغه چې کم مشران دي د هغه چې کم پالیسی میکرز دي د هغه چې کم ګورنمنت کې دی وخت ناز دي آی چې کم ډیسیژنز اخلي بالکل ټیک دي او الته چې دی الته یو ظلم بازار چې دی دا غزه خلکو ګرم کړي نو هندو کمیونټي دا سوچ بالکل نشته هندو دھرم هندو مذهب هندو چې کم کتابونه دي د هغه مقدس هغه کې صرف د امن خبره ده دا امن سرسره د محبت د مینه خبره ده او خصوص طور باندې انسانانو سره عام خلکو سره اغه د روادار او د بایچاره سلوک خبره کوي مودی چې کوم خبره اوس ګرمه کړه او خصوص طور باندې په هندستان کې چې هندستاني ګورنمنت او د مودی سرکار چې کوم اوورال د دې چې کوم پیروکار دي لاندې د اغه چې سمره اسټابلیشمنت ده اغه سیمپل یو پوینټ ایجنډا دا اغه ایجنډا دا چې بای کشمیر په هیڅ صورت کې چې ده اغه داغي आवाज دا غزه خلکو आवाज دا غزه چې کوم اغه یو ظلم بازار ګرم کړي اغه باندې یو پرده واچي خو الحمدلله دی وخت چې کوم پوره دنیا نا
تاسو ګورئ روزانه په شبیر شاه سے پروگرام کې وخت کم دی فائنل تاسو چې کم دی هغه مونږ ته په شارټ کې دغه خبرو کې د جماعت اسلامي چې کم کردار هغه ته په کم نظر ګوري او بیا که تاسو د جماعت اسلامي امیر ناس پښتنې لری خو هغه په شارټ لفظونو کې ګورئ جی جماعت اسلامي ډیره درست آیت جماعت اسلامي سبای او ډیره غټه جلسه کوي لګیا دی او خصوص طور باندې امیر جماعت اسلامي سراج الحق صاحب هم پکې ګډون بکی یوګ نه کوس لپاره یو جماعت مخ ته راځي زوب کله هم دایو والي سره تنقید بنو کوم کوشن زموږ کې کوشن تاسو ته مو کو چې صحیح مانو کې مخ ته راتل پکار دیو سبا چې دی یوزې شوی دی پہلا خود دی احتجاج وو مہنگائی حوالے سره گرانے حوالے سره گورنمنٹ خلاف وو لیکن خ خبر ادا چې حکومت سره چې چرته نور اپوزیشن جماعتونو اونت ریدل ز په یو لیول باندې دی مخ ته خورال کنه په دی حوالے سره خود دی زستاین کو او دویم عتیق الرحمن صاحب نسو کوشن کو ته الرحمن صاحب اوورال ټول خبر یو کې بہرحال کشمیر کوز باندې زمون ټول سیاسي جماعتونو زمون ټول مذهبي جماعتونو او خصوص طور باندې زمون غکلی تر ور ونی چې دا په یو پیج دی اوم دک د پاکستان ګټه دا اوم دک د کشمیر ګټه دا صحیح عتیق الرحمن صاحب څه ګڼئ چې دا وخت د کشمیر چې کم دا صورتحال لے او دغه جماعتونه رایوزی شوی دی آیا مونږ به نړۍ ته دغه د کشمیر دا کاس چې کم دی د کشمیر کوم مسله د هغه په صحیح توګه باندې پیش کړو ګورې دې وخت کې د پاکستان عوامو ته د پاکستان حکومت ته د پاکستان ادارو ته په یو پلیټفارم رایوزی کېدو ضرورت دی او دا تاریخ کې یو موقع مونږ ته میلاو شوی ده او دا اقدام د انډیا حکومت کړی دی نریندر مودی کړی دی او د دې جواب ډیر پازیټیو انداز کې ورکول غواړي او دې موقع کې کشمیر آزاد دی شي خو سوال زموږ د لیډرشپ دی سوال زموږ د حکومت دی شبیر شاه صاحب زه شکریہ ادا کوم مونږ لیټ نه یو دی وخت کې حکومت لیټ دی هغه جواب نه ورکوي عالمی توګه باندې اس قسم سره حرکت نشته د پاکستان وزارت خارجه کردار کمزور دی نو دی وخت کې اپوزیشن هم یو دلته کردار جوړیږي چې په دغه حکومت باندې یو پریشر جوړ کی او دغه سټیپس کم دی لیټ اخلي په کار د چ پاو خوالي ټول له او ټول کردار دا کول په کار دی سن ساده شویم دی او موږ به دوی چې د اپوزیشن ټول جماعتونو نمائندګي به جماعت اسلامي کوي او سبا 25 اگست لا اتوار پور سلور بجې فردوس نه تر خبر بازار زموږ د پاک کشمیر بچاو عوامي مارچ به ان شاء الله یو تاریخي پروګرامي او د سره به میډیا د توازی شي چې پاکستان عوام سونه مین لري د کشمیر د ازادي سره د کشمیر د مظلوم او عوامو درد ای سونه محسوسي او د انډیا ظلم احساس ای تسونه شوه دي د خلاف به یو موټی کیږي ټول او راتلون کې ټول پروګرامات هم په دی حوالی دي خو دی وخت کې بیا هم حکومت ل خپل کردار دا کول پکار دي مونږ بیا هم دا وایو چې حکومت ل فضائی لارې بندول پکار دي د بھارت سفارتخانه اسلام آباد کې بندول پکار دي او آی سی متحرک کول پکار دي او باقی انټرنیشنل فورمز باندې کردار ادا کول پکاري دا د وخت ډیر لوی ضرورت دی صحیح هارون سربدیال صاحب فائنل ریمارکس مختصر الفاظ میں کہ پاکستان کی ہندو برادری جو کمیونٹی ہے وہ کشمیر کی بلا و بہبود کے لیے کیا احساسات رکھتی ہیں میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں مثالی طور پر اپنا کردار نبھانا چاہیے اور اس وقت ہمارے پاس ایک ہندو نمائندہ ہونے کے ناطے 1,20,000 ایکڑ زرعی اراضی پاکستان میں ویکیٹرس پراپرٹی بورڈ کے پاس پڑی ہوئی ہے ہندو اور سکھ پراپرٹی میں یہ چاہوں گا اپیل ہوگی میری وزیر اعظم پاکستان سے اور اس سے اس کے بعد نور الحق قادری صاحب سے کہ جو حج اوقاف ریلیجیس اینڈ مائنارٹی افیئر کے منسٹر ہیں کہ یہ جو پراپرٹیز ہیں یہ 2019 اور 2020 کو کشمیری عوام کے لیے سال کے لیے مختص کر دیا جائے اور ان ہندو پراپرٹیز میں نہ صرف یہ کہ ایجوکیشن کے جو مسائل ہیں ہماری کشمیری بہن بھائیوں کے ان کے صحت کے مسائل ہیں یا جو دیگر ہیں ان پراپرٹیز پر ان کے لیے ان کو آبادکاری کے لیے کالونیاں بنا کر دی جائیں میڈیکل کالجز ان کے نام پر بنائے جائیں اور فیلڈ آف لائف میں ان کو اپنا دیس ہوتے ہوئے اپنا ملک ہوتے ہوئے ان کو بہترین پوری دنیا میں ایک بہترین کشمیری بنا کر جو ہے وہ سرو کرنے کے لیے دنیا میں چھوڑیں تاکہ ایک مثال قائم ہو کہ پاکستان کا ہندو کشمیری بہن بھائیوں کے لیے کیا احساسات کر رکھتا ہے ان کی فیوچر کے لیے کیا پلاننگ اور کیا احساسات رکھتا ہے اور پاکستان کی گورنمنٹ کس حد تک ان کے تمام حقوق کا تحفظ کر رہی ہے ایک بہترین کشمیری پوری دنیا میں بنانے کے لیے تاکہ وہ اپنے اور سفارتی طور پر بھی ان کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے کشمیری جو بہن بھائی ہیں اور اس کے علاوہ سیاسی سطح پر بھی ان کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے تاکہ پوری دنیا میں پھیل کر وہ اپنے حقوق کا تحفظ کر سکے جماعت اسلامی امیر عتیق الرحمن صاحب ساسو ډیر مننه مونږ سره په پروګرام کې د شرکت کولو د پروګرام دویمه برخه کې به مونږ زو په دوه مونږ د درګه او د ملکن چې کوم دغلته کې انډستری جوړ شوی دی دغه علاقې ته دا څه تکلیفات دي دغلته کې دې ته څه مشکلات دي په دې باندې به خبرې کوو خدا وخت شوی دی وړې شاندمې وخت مونږ سره اوسئ
ګرانو کتونکو پروګرام کې یو ځل بیا هر کله خبر وکړو د ضلع ملکن په درګه سخاکوټ او بیا مهردی کلی کې او داسې غاور کلی کې چکم کارخانه جوړ کړی شوې دي. دغه د سټیل مل زیاده غړو کمی کارخانه دي هغه دغلته جوړې شوې دي. کوم سره چې د عوامو ته ډېر لوی مشکلات دي د دغه ماحولیاتو خرابېدو د وجې دغلته د دې کارخانو نه چې کوم ویسټ خارجېږي هغې سره یې په علاقه کې کمی بیماری خورېږي. بیا چې دغلته د دې نه چې کوم لوګي خېږي یا کوم نور ماحول مونږ ته خرابوي هغه که مینټل دی هغه که سایکولوژیکل دی هغه که مونږ سره انوارمنټل دی هغه که د اوبو دی هغه که د نورو کوم د ماحول کمی برخې دي هغه مونږ ته ډیمیج ښي خرابوي او بیا په دغه عوامو باندې اثر انداز کیږي. دغه کارخانې دغلته ولې جوړې شوې دي؟ آیا په دغه رهایشي علاقو کې دغه انډسټری قائمول دا قانوني اجازه شته او که نشته؟ دغه کارخانې د صرف د دغه وجې د دغلته کې قائم شوې دي ځکه چې دغه کم پارټ ده مونږ سره دغه د پروینشل چې کوم اډمنستریشن ټرایبل ایریاز دي مونږ سره حالان کې دغه حیثیت اوس هم ختم شو خو 50 کالو پورې به دغلته کې دغه زون چې کوم دی ټیکس فری دی د دغه ټیکس نه بچ کېدو دپاره په دغه سیمو کې کارخانې لګولې شوې دي کوم د وجې چې عوامو ته ډېر زیات مشکلات دي. کوم چې زمونږ انوارمنټل پروټیکشن اکټ دی پای باندې څومره عمل کیږي؟ شبیر شاه صاحب څه به ګڼئ چې دغلته کې کومې په دغه علاقه کې دا کارخانې جوړې شوې دي بیماری خورې دغه حکومت تر علم نشته دی که دې خلاف اکشن ناخلی؟ زیا ټول نړۍ خبر د څه چې صنعتي زونز وی مختلف زونو کې انډستریال زون وی التا کارخانه هم وی خو چې کم علاقہ تاسو پډاګه کړه خصوصي تور باندې تاسو ذکر وکړو د مختلف دي زیو کې ډیر زیات د سټیل کارخانه ډیر زیاتې هم د کشان غوړی او نور مختلف د دوایانو کارخانه هم دي زی کې موجود دي. ایشو هلته چې کم خلکو ته مخې ته راغلی دی هغه ایشوز دا دي چې باقاعده دې کارخانو نه چې کم ویسټیج مټیریل دی چې کم لیکوډ دی هغه چې روزي نو دا هغه د نقاسه سه نظام نشته دی بلکې مختلف په درګۍ کې مختلف داسې کارخانه دي چې کارخانو نه چې هغه چې کم ویسټیج مټیریل روزي هغه بیا مکمل کلو میدان کې هغه اومک شان ولاړ دی. هلته بیماریان خورشوي ماشومانو کې ماشومان ډېر زیات بیمار شوي دي هیپیټایټس خسرا او داسې قسمه مختلف ایشوز چې کم خلکو ته دي هغه هلته شوي دي او بیا خصوصي طور باندې د کینسر چې کم مرض دی هغه داسې قسمه کیمیکل چې کم دې کارخانو نه وځي هغه په نه صرف فضايي آلودګي پیدا کوي بلکې خلک سا هم نشي اغستلی. اوس مالکن ډیویژن چې یو غټ ډیویژن دی مالکن ډیویژن غریزه علاقه ده سرسبز علاقه ده او هغه ځای کې داسې قسمه کارخانه دا ډېر کوشچنس پیدا کیږي. ستاسو دې کوشچن کې سوال کې ستاسو جواب مو چې هغه ځای کې جاری خبره ټیکس فری زون دی نو کوشش هم د دې هم دغه چې هغه ځای کې کارخانې هم جوړ دي. باقی هلته چې کم خلک شکایات کوي چې ایون د شپې وخت په دې کارخانو کې چې کار کیږي نو بعض اوقات د بلاسټ آوازونه هم مخې ته راغلي دي. نو زری خبره ده بیا یو رهایشي علاقه کې داسې قسمه کارخانې چې کار کوي نو ډېر کوشچنز دې حواله سره پیدا کیږي. زه سمپل تاسو ته د درې خبرې کوم په پېښور کې موږ رپورټس کړو په دې حواله سره د پېښور د چې کوم شهري علاقه ده د پښتخره سایډ هغه ځای کې باقاعده تور باندې د کوئلې کرش مشینونه او وړوکي وړوکي کارخانې جوړ شوي صرف د هغه د لوګي د وجې نه په هغه علاقه کې 70% ماشومان چې هغې د سابندي مسله وه 70% اوس په دې حواله سره کنټینیوسلي میډیا رپورټ کوي. یا خبره اوس حکام بالا یا اعلی چارواک ته په خبر سر خار دے دارالحکومت دے په دارالحکومت کې خبر شبیر شاه صاحب تاسو خبر وا جاری ساتو خدا وخت مونږ سره د سخاکوټ نه محمد یوسف موجود دی هغه د سخاکوټ ډیسټریکټ ممبر هم دی او دغه علاقې سره تعلق لري دغه کارخانو نه چې کوم دی متاثر شوی هم دی. یوسف لالا تاسو ته پروګرام کې هرکلی. ډېره مهرباني. یوسف لالا څه ګڼئ د دغه کارخانو نه دغه علاقې خلکو ته څه پریشانې دي څه مسئلې دي او بیا تاسو د دې خلاف پېښور هایي کورټ کې پټیشن هم دایر کړو؟ بالکل جی او د دې کې څه وخت مخکې ما پټیشن هم دایر کړو مونږ یو ټی سی ایس کړو په هغه وخت کې چیف صاحب زمونږ د هایي کورټ چې کومو صحیح یحیی افریدی هغه چیف جسټس او هغه ته ما یو ایس ایم ایس کړو ورسره لکه کوم لیټر چې هغه ته ملو شو نو هغه بیا سیشن جج دفتر ته هغه خپل باندې ټلیفون کړی دی او زه راغوښتم ما هغه ته بل لکه زه ملو شو ما ارګومنټ شروع وسره ډی جی انوایرمنٹ هم هغه راوخته وغه ټول خبري هغه زما ورې دلی مې دي زموږه علاقه تبا کیږي
بالکل سوزی بالکل دا سے تبعی طرف روانہ دا چھ زمو علاقہ کے دا کینسر مریضانم ډیر زیات شوی دی اوس صحیح زما خپل باندې وای کوم پس وخت کوم پد بیماری باندې لکه دا غی ډیت شوی دی صحیح او نور زمونگا علاقہ کے کوم دا درگه پسیو باندې تاسو وګوره یا د ساکوټ پسیو باندې وګوره دا مختلف کارخانی چې دی د سٹیل مل سره حواله چې کوم د چیک بورډ کارخانه دا غی نه چې کوم پولوشن خېږي کوم لوګی دا غی نه خېږي نو دا غی چې څومره بیمارو کی کمی کمی بیماری دی او آیا تاسو خبر او کا دا پیٹیشن پا 2018 کیم دغه پیٹیشن چھو پاگی باندی فیصلہ را غلی و بیا ڈپٹی کمیشنر تا دغه حکم ورکڑی شو چی دغه کارخانی دی بند کڑی شی او دغه چی کم دا دی اپریشن دی آغا دی ختم کڑی شی آیا پا دی اڑ باندی سا حکومت گامو نپورتا کڑیو؟ زه نه پوهېږم چې حکومت زموږ د عمران خان خو وینا ده وه هغوی د الیکشن هم په دې وجه باندې ګټلی دی چې د پلوشن لکه دا خو د هغې په ایجنډه کې شامل خبرې وي چې په دې علاقه کې به زه لکه صفا ستره ماحول جوړم او دا کم لوګي دا کم توروالی چې کم دی دا کومه طبعي چې جوړه ده انشاءالله دا به زه صفایي طرف ته بوزم اوس د دې سره سره دا کم گرین بیلټ چې دی جوړ کړی دی په 1000 روپۍ دی په دې بوټو باندې لګولي دا غي وجل به داوه چې دا انوایرنمنت په صفا کې او خلکو ته په صفا ماحول ملاويږي صحیح او موږ ته خاص کر زمونږ تحصیل درګه چې دی دا وړه سیمه دا وړه علاقه ده په دې کې چې په کم تعداد سره دا سټیل مینونه دلته کې جوړ شو علاقه زمونږ مکمل توګه باندې په لپټ کې راوستي دا خو د دې سره سره زه یو خبره کوم جی چې زمونږ ډیسټریکټ کونسل کې په قرارداد ما وړاندې کړو او په اجتماعي لیول باندې قرارداد پاس شو دا غیر رپورټ حکومت ته تللی دی په دې باندې ډی سی مینفیکچر دی په دې ډیجیټل صاحبانو ټول انفیکچر دی پخپل باندې پاره وخت کې کم د جسټ سره د یا پریدي سره لکه ارګومنټس ما پخپل باندې کړو بشیر مروت زمونږ ډیجی انوایرنمنت چې کوم دی هغه ڈی جی دی هغه راغوسته و هغه ارګومنت هغه ټول اوریدلی او چیف صاحب ورته دا ویل چې دا ڈی جی صاحب دا خبر او ناظم صاحب سوې په هغه وخت کې هغه ملونه هغه بند کړ خو زمونږ بدقسمتي دا وجه زمونږ دا علاقې نه چیف صاحب لاړ دا غیر ترانسفر شو سپریم کورټ ته اوس الریډي هغه سپریم کورټ جج دی صحیح نو تر اوسه پورې هغه معاملې لګیا دي سټیل ملونه چې کوم دی هغه هم دغه شان روا دوا دي د خلکو اوازونه راوځي وخت په وخت باندې په چارواکي چې د حکومت دی کم د وخت چارواکي چې دی هغه هیڅ ګامونه نه پورته کړی د دې سره سره په زرګونو خلک په درګه بازار کې هغه مونږه هغه روډ بلاک کړو هغه چغه د حکومت چارواکو د خلکو اورېدلی د خدای باوجود نه پوهېږم چې د حکومت مجبوری څه ده د دې سره په فورس شته د دې سره لیویز شته د دې سره جاستنګ شته نو د دې سره مجبوری ده چې دې دا ملونه نشي بندولې مونږه د روزګار خلاف نه مونږ د کارخانو خلاف نه مونږ یو چې په دې علاقه کې کارخانه ولګي خلکو ترې روزګار ملو شي او زمونږ د علاقه مخبره باندې لاړ شي خو دا ملونه چې کم دي د دې روزګار چې کم نه د دې سره سره خلکو ته روزګار ملاويږي خو خلکو نه د جون هغه کم دغه چې کم دی هغه جون د خلکو نه لګدي اخلي نو چې زه جون به نه پاتې کېږم نو زه په داسې روزګار باندې سو کم یوسف لاله تاسو خبرو کا چې تاسو احتجاج مو کو د حکومت دروازم تاسو ټکولا سګنې چې دغه کارخانو خلاف ولی دغه کاروایی نه کیږي آیا د دې خلاف د دومره طاقت ور خلکو لاسونه دي زه خو حیران دایما چې ما د ډی سی په مخ کې زمونږ د ای سی لکه چې څومره حکومتي چارواکي دي دغه په دفترو کې دا خبره ما وړاندې کړې دي واغې ته مخامخ دا خبره کړې ده ما اخر مجبوری خدا خو نه ده کنه چې خو دولت جرسیس په مزیدار کیږي او سیل په بازار کیږي زر شم د دولت ما دا به زمونږ انساني مجبوری وي په دې مجبورې باندې زمونږ لکه دا کم ملونه چې دا خو ما تاسو وینې ک ججان صاحبان دي دغه تعلق هم لکه دا تانه سره د زمونږ د سیمې سره د باندې ججان صاحبانو تعلق شته هغه په دې لار باندې تیریږي را تیریږي دا څومره گرین دا گرین بیلټ چې کم دي د دې په منځ کې دا کارخانه لګیدلې دي تبای جوړه د نه خو دې ته په نظر باندې راځي چې د دینه دا کم مواد خارجي کې دا کم لګي د دینه خارجي کې نو دا خو تبای کوي زموږ خپل باندې د پټو په مس کې دا کارخانه لګیدلې دي گرین بیلټ چې دا بالکل تبا شوې ده فصلونه نشته په چرګان کې به موږ را پاسو دا مرغې د دې بده خپل خپل اوازونو اغه گرین والی اغه خپل چې کوم دا اغه د سپرلی اغه پندونه اپه مکمل توګه باندې د دې کارخانو سره ختم شوې دي نو زه حیران دایم چې د درګې د خلک به کیس اوس دا د ډېر زره ده چې بیا د خلک د زرګونو شکل کې به د خلک راوځي او دی روډ بلاک کی زموږ خاص کر د جبن ایریا چې کوم دا اغه ته به خلک به چتنګ شو د دې زیات شر شور نه نو غي براله د جبن ایریا ته د جبن په سیمه باندې په خور باندې چې کومه کارخانه لګېدلې نو دا غنه د زمکو هغه تبيو شو هغه گرین والی ختم شوه
ډیر مننه یوسف صاحب مونږ سره وخت را کولو. شبیر شاه صاحب تاسو د دغه علاقې د خلکو خبرې هم واریدې که یو خوا حکومت د دغه انوایرمنټ حقولو لپاره بیل انټری سونامی شروع کړی دا یا د بوټو لګولو چې کم نور پروجیکټونه شروع کړی دي بل خوا دغه ماحول خرابېدو چې کمی وجه دي هغه باندې هم سترګې پټې کړی دي دغه چې کم پروجیکټ دی د انوایرمنټ حقولو دا به څنګه خشي ډیفینیټلی ګوره جی یو خو ملاکن ډیویژن شو دویم تاسو هزاره ډیویژن دا دواړه چې کوم دي دا تاسو چې کوم خبره کوئ ګورنمنټ خبره کوي چې موږ به تھرو ټوریزم خپل ریوینیو به پیدا کوو او ټول نه زیات فوکس هم په همدې شی باندې دی ول چې موږ سره څه وخت صرف دې وخت ټوریزم دی اغه ټوریزم د دنیا خاصته علاقې چې دی ګلګل بلتستان ډیفینیټلی موږ سره نشته لیکن کم موږ سره صوبې سره دی هغه ملکن ډیویژن او هزاره ډیویژن دی اگر تاسو دا خبره کوئ چې موږ ریوینیو تھرو ټوریزم به موږ خلو نو ملکن ډیویژن کې بیا کدسې قسمه واقعات څنګه چې یوسف لالا خبرې وو کې الارمنګ خبرې وې خلک بیماران شول او بیا داسې سیمه چې چرته نه تاسو باقاعده دا پلان دستاسو چې موږ به ټورې تھرو ټوریزم موږ به ریوینیو پیدا کوو هغه ځای علاقه اگر د آلودګۍ سره مخ شي هغه ځای کې آلودګي وي او داسې قسمه کارخانې ډیفینیټلی بیا ستاسو یو کاسټ چې کوم د ګورنمنټ کاسټ دی هغې ته هم ډېر غټ زیان او نقصان برسي اوس دا خلک څنګه چې یوسف لالا وویل چې با اثر هم دی او هغه بذات خود آواز هم ډسټرکټ ممبر دی ډسټرکټ ممبر خپل ډېر زیات په ضلع لیول باندې داغه زری خبر دا پاور زوم وی داغه आवाज هم وی ضلع کونسل کې باندې आवाज او بهرال دی عدالت ته هم لاړو لیکن دا گورنمنٹ جو سو پر دی حوالے سرا سٹیپس وا نخلی نو مات نخ کاری چې دسه قسم دا ایشو چې دا دومره پاسه شبیر شاه صاحب ستاسو خبر با جاری ساتو خدا وخت مونږ سره ایڈوکیټ باسط افضل صاحب د ټلیفون د لاري موجود دی هغه سره به خبر کو باسط افضل صاحب تاسو ته پروگرام کې هر کله جی السلام علیکم خیریت تاسو د مشرق ټی وی او پروګرام ټول ډیر شکریا جی دا جی زمونږ د علاقې مشرانو دا یوسف ناظم صاحب په دا سه جمال شاه جی د کتانو جی های کورټ کې ریټ پټیشن فایل کو غلام نبی صاحب زمونږ لیګل ټیم چې او هغه مشر او هغه کې دا आवाज جی تاسو خبره आवाज راځي جی نو هغه ټیم مشر جو غلام نبی صاحب او اریټ پټیشن مونږه په های کورټ کې فایل کو جی لاولنه د غوله کې د ډیر ښه ریسپانس د چیف صاحب طرف نه رااله او هغه انوایرنمنټل ایشو چې وا هغه ډیر اپریشیټ کړه جی او بیا دا کیس چې او دا پدی وجه باندې زمونږ ډیسپوز اپ شو چې لکه دلته کې دوه اکټو یو انوایرنمنټل پروټیکشن اکټو چې هغه په پوره ملک کې لاګو دی بل چې دلته زمونږ صوبه کې خپل یو بل اکټ ته خیبر پختونخوا انوایرنمنټل پروټیکشن اکټو او دا غي خپل هغه رول دی دا غي دلان دی یو ایجنسی اپریټ کیږي انوایرنمنټل پروټیکشن ایجنسی داغی جاب دوم دا دے چھے دا سے مطلب ریزیڈنشل ایریا کے دا سے ملو نہ اولگی او کم چھے داغ زگی ماحول دے آغا ڈسٹرب کئی او آغا خراب ہوئی نو چھے داغی دا پریکاشن میئرمنٹ دا پارا او دا نور روکتام دا پارا ہوئی داغا جوڑ کی دا پالیسی ورطا جوڑ کی زمونگ جی دلتا کے ملکن ڈیویجن تا دا اکټ نو ایکسټند او ڈی سی خپل ایڈمنسٹریټیو پاور باندې د دغه تا ور کړل انوسیانې مل مالکانو ته ور کړی دا هی افټ جیدا د جدل ته زمون ټول شو نه سراونډینګ کې اګریکلچر لند د ملکن جی دوم رغټ ایریا نه د سپیر هیل ایریا دا او پلین ایریا و سره ډیر زیاته کم اده جی نو دا پلین ایریا چې څومره ده نو په دې کې دا ملیونه جوړ شو نو د دې افیکټ ډایرکټ زمونږ د اګریکلچر لینډ چې څومره ده دا خرابېږي د دې تر ډېر زیات نقصان دی لکه هلته فصل ګروت نه کوي
بل زمون د ملکن جی وبچ دی هغه ډېر پاکه او د دغل ته بجلیګری جوړی شوې د پاکستان بجلی دغه کې ډېر مرکزی کردار ادا کوي هغه وبو هم پلوټټ کوي ډېر مهرباني باسي تفضل صاحب مونږه پکار ته چستا سو ته ډېر ټایم درکړې وي خو د وخت کمی دی پروګرام کې مونږ سره وخت کم دی شبیر شاه صاحب فائنل ریمارک تاسو طرف ته راځو په شارټ الفاظو کې چې حکومت په دغه انوایرمنټ څنګه ټیک کوي کم چې زمونږ ټوریزم روان دی سواد بیا ملکن او هزاره چې څنګه تاسو یاد کا سواد زمونږ د پاکستان چې کم دی سویزرلینډ یادیږي که دغه علاقو کې مونږ دغسې یو سیټ ته انوایرمنټ ښکوو بوټي لګوو مونږ پلانټیشن کوو گرین بیلټ جوړو او بیا دغسې کارخانې هم روانې وي څنګه چې وکیل صاحب ذکر وکړو چې دغلته کې په سزیونو کې دغه ایکټ نه نافذ کیږي نو دا به څنګه ښه کیږي څنګه چې وکیل صاحب خبر وکړه چې باقاعده این او سیز تھرو ڈی سی آفس هغې ته جاری شوي دي نو ډیفینیټلی دا به ډېر زیات کوشچنس پورته کیږي چې آیا د حکومتي یو اهم عہدہ باندې ناسو هغې ته باقاعده این او سیز جاری شوي دي او بیا داسې قسمه پولوشن هغې خورئ نو دا خو ډیفینیټلی دا کوشچن دا ډېر غټ کوشچن مارک دی او دویم دې حوالے سره ګوري جی قانون شته دی خو بدقسمتی دا ده چې دغه د امپلیمنټیشن دا ټوله غټه مسله ده او بیا داسې زیونو کې چې کم ځای کې مونږ خبره کوو چې هغه ځای نه به مونږ ریوینیو پیدا کوو او هغه ځای زمونږ ریز علاقې دی مونږ کوشش دا کوو چې هغه ځای چې دی او بدقسمتی بیا دا ده چې په هغه علاقو کې که داسې قسمه بیا کارخانې وي او هغه باقاعده طور باندې نه صرف پولوشن پیدا کوي او بلکې چې کم د هغه ځای خلک بیماری صحیح ډیر مننه شبیر شاه صاحب مونږ سره د وخت راکولو ګرانو کتونکو کته تاسو د دغه د علاقو خلکو خبرې هم تاسو کتي د دغه وکیل تاسو کتي چې کوم دغلته کې دغه کارخانې لګېدلې دي صرف او صرف د دې دپاره لګېدلې چې فری ټیکس زون دی دغلته کې دوی باندې ټیکس نشته او بیا څنګه وکیل صاحب وویل چې دغه کم ډیپټي کمشنر سره چې کوم اختیارات دي هغې خپل اختیارات بیا استعمال کړي دي او دغه خلکو ته این او سی هم ورکړي دي ګرانو کتونکو دا د نن ورځې پروګرام اجازت غواړو د الله پامان